बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। कार्बोनिल कंपाउंड 1 स्टार्ट करो په دې کې الډیهاید او کیټون ریډکشن ریاکشن سٹارټ شي. نن ویډیو لیکچر کې به موږ ریډکشن اف الډیهاید اینڈ کیټون بای یوزینګ هایډرایډ موږ به هایډرایډ یوز کوو د دې سره سره هایدروجن سایناید یا یوزینګ کاربن نیوکلیوفایل داسې ورته هم ویل شي. دا مین دویم ریاکشن وکړو. ټیک شو. اول موږ یوزینګ هایډرایډ خو تاسو پیژنئ چې هغه کمپاوند ته ویل کېږي چې په کوم کمپاوند کې زموږ سره څه موجود دی هایدروجن، لکه فار ایگزامپل زموږ سره لیتیم الومینیم هایډرایډ یا فار ایگزامپل زموږ سره سوډیم بورو هایډرایډ. دا زموږ سره څه دي؟ دا زموږ سره هایډرایډ دی. ټیک شو. ها اوس یو امپورټنت خبره یا ساتئ چې زموږ سره دوه قسمه هایډرایډ دي. یو زموږ سره کویلین هایډرایډ دی، بل زموږ سره آیانیک هایډرایډ دی. د دې دوه مکسچر ته موږ کمپلیکس هایډرایډ وایو. یعنی په دې ریاکشن کې به موږ هایډرایډ یوز کوو خو کمپلیکس هایډرایډ به یوز کوو. یعنی موږ به ریډکشن اف الډیهاید اینڈ کیټون یوز کوو خو هایډرایډ کمپلیکس هایډرایډ به موږ څه کوو؟ یوز کوو. امپورټنت خبره یا ساتئ چې کله موږ د الډیهاید ریډکشن کوو نو د دې نه به د الکوهل پریپریشن کیږي، یا موږ د کیټون ریډکشن کوو د دې نه به هم د الکوهل پریپریشن کیږي. امپورټنت خبره یا ساتئ که فرض کا موږ الډیهاید د دې ریډکشن کوو نو د دې نه به پرایمري الکوهل پریپیر کیږي، او که فرض کا موږ د کیټون ریډکشن کوو نو د دې نه به سیکنډري الکوهل څه کیږي؟ پروډیوس کیږي. دا یو څو پوینټونه یاد ساتئ. راځو موږ ریاکشن ایکسپلین کوو. ریاکشن کې ما راوستو فرمالډیهاید دا یو الډیهاید دی، دې ته میتانل هم ویل کېږي او فرمالډیهاید. یعنی په منځ کې سی ډبل بانډ او دی، یو سایډ ته ایچ دی بل سایډ ته ایچ دی. دې ته به موږ څه ایډ کوو؟ هایډرایډ. د هایډرایډ څوک دی؟ هایډرایډ زموږ سره هایدروجن پرووایډر دی. څه نه؟ هایدروجن پرووایډر دی. دا هایدروجن پرووایډ کوي. څه پرووایډ کوي؟ هایدروجن پرووایډر دی. هایدروجن پرووایډر. او چې کوم سپیشي هایدروجن پرووایډ کوي نو هغې ته به موږ څه وایو؟ ریډیوسینګ ایجنټ وایو. نو دا څوک دی؟ دا ریډیوسینګ ایجنټ دی. څوک؟ دا زموږ سره هایډرایډ چې کوم دی دا هایډرایډ دا زموږ سره ریډیوسینګ ایجنټ دی. ټیک شو. دا به ورته موږ ایډ کوو. چې دا کله موږ ایډ کوو امپورټنټ خبره یا ساتئ دا به ورته هایدروجن اټامیک هایدروجن ورکوي. چې اټامیک هایدروجن ورکوي نو دا هایدروجن دا به څه چلو شي؟ یو به د دې اکسیجن سره کنیکټ شي او بل به د کاربن سره څه شي؟ کنیکټ شي. خو دا خبره یا ساتئ چې لیتیم الومینیم هایډرایډ به یوز کوو ان د پریزنس اف واټر به موږ وراچو. ټیک شو. ها نو ګوري دلته زموږ سره ایچ او دا ایچ دا یو په خپل ځای باندې دلته اکسیجن دی، دلته ایچ چې راغی د اکسیجن سره نو اکسیجن دا ډبل بانډ به کنورټ شي سنگل بانډ ته او ایچ به جوړ شي، او دلته دو ایچ دی نو دا یو ایچ لاندې راشي. مقصد دا دی چې د میتانل نه به میتانول جوړیږي. میتانل الډیهاید دی، میتانول الکوهل دی. دا شارټکټ تاسو داسې هم لیکلی شي CH3OH داسې هم لیکلی شي. امپورټنت خبره یاد ساتئ. بیا که فرض کا موږ الډیهاید راوخلو، په الډیهاید کې اسیټ الډیهاید موږ چې ورته ایتانل وایو اولنی نمبر ممبر راوخلو سیم ټو سیم خبرې دغه به ورته موږ وراچو لیتیم الومینیم هایډرایډ. دا واټر کې به واټر به موږ وراچو. دې طرف ته ایچ دی، دلته دا ایچ چې کوم دی یو به د اکسیجن سره اټیچ شي داسې او ایچ به جوړ شي. CH3 په خپل ځای باندې نه، دا کاربن په خپل ځای باندې نه، دا ډبل بانډ چې شیپ مات بشي سنگل ته به کنورټ شي، سنگل ته کنورټ شو دا یو ایچ به راشي لاندې به چا سره اټیچ شي؟ د کاربن سره به اټیچ شي. مقصد دا دی د ایتانل نه به څه جوړیږي؟ ایتانول جوړیږي. ولې؟ موږ چې ریډکشن اف الډیهاید اینڈ کیټون کوو نو اټ از د پریپریشن اف یوزینګ هایډرایډ. دا خبره یاد ساتئ یوزینګ هایډرایډ اټ از د پریپریشن اف الکوهل. د الکوهل پریپریشن نو ګورئ دلته زموږ سره څه پریپیر شو؟ الکوهل پریپیر شو. ټیک شو. ها دې ته میتایل الکوهل ویل کېږي، دې ته څه ویل کېږي؟ دې ته ایتایل الکوهل ویل کېږي. څه ورته ویل کېږي؟ ایتایل الکوهل یا ورته ایتانول ویل کېږي او یا ورته پرایمري الکوهل هم ویل کېږي. څه ورته ویل کېږي؟ پرایمري الکوهل. یاد ساتئ. دریم نمبر که فرض که موږ کیټون راوخلو، څه موږ راوخلو؟ کیټون موږ څه ته وایو؟ په منځ کې به سی ډبل بانډ او وي، یو سایډ ته به CH3 وي بل سایډ ته به CH3 مین، یو سایډ ته به آر وي بل سایډ ته به آر وي. په کیټون کې اولنی نمبر ممبر ته موږ ایسیټون وایو، یا ورته پروپینل ویل کېږي یا ورته ډای میتایل ایتر هم ویل کېږي. دا خبره ډای میتایل کیټون ایتر نه کیټون هم ویل کېږي. دا خبره یاد ساتئ. اگین هایدروجن به موږ وراچو. هایدروجن څنګه وراچو؟ مین لیتیم
एल्युमिनियम हाइड्राइड او واټر به موږ یوز کو نو یو هایدروجن به اکسیجن څخه کنورټ شي دا ډبل بانډ به شیپ شي سنگل بانډ ته او زمون سره دا یو هایدروجن به راشي لاندې ته نو ګوري دا زمون سره سو یو شو دا زمون سره درې کاربن دي 1 2 3 کاربن دي بر او ایچ لاندې ایچ نو دا زمون سره سو شو پروپینول شو یا پروپایل الکوهل شو څه شو پروپایل الکوهل مین د پروپینل نه با پروپایل الکوهل جوړیږي او پروپایل الکوهل دا خبره یې ستې د کیټون دی نو کیټون نه موږ دا خبره کړې و چې د کیټون نه به سیکنډري الکوهل جوړیږي د کیټون نه به سیکنډري الکوهل جوړیږي ها اوس موږ سره یوزینګ هایدروجن سایناید موږ هایدروجن سایناید یوز کوو خو بده کې به موږ سره کاربن وی اس ا سوي اس ا نیوکلیوفایل امپورټنت خبره یې ستې یو زمون سره ګریګناډ ریجن دی ګریګناډ ریجن موږ چاته وایو ار ام جی ایکس ته ار ام جی ایکس موږ وایو ګریګناډ ریجن وایو سورته موږ وایو ګریګناډ ریجن په دې کې هم دا ار چې کوم دی کاربن چې کوم دی د نیوکلیوفایل کار ورکوي نو دا مخکې په ریاکشن کې شوی دی مخکې دا ریاکشن شوی دی خو زه اوس دا ریاکشن وایم یوزینګ هایدروجن سایناید از ا کاربن نیوکلیوفایل هایدروجن سایناید موږ یوز کوو فارمالډیهایډ ته چاته یا الډیهایډ ته یا کیټون ته ما فارمالډیهایډ راوست یا څه هایدروجن سایناید مې راوست او دلته سایناید چې کوم بیس هغه ورته هم وراچوم سایناید بیس بدلته موږ یوز کوو یاد ساتئ نو په دې ځای کې هایدروجن سایناید څه چل وکي دا دواړه الکترون شیپ شي دې ځای ته نو دلته سی ان نیگیټیو جوړ شي او هایدروجن پوزټیو جوړ شي دا خبره یاد ساتئ الکتروفایل نیوکلیوفایل جوړ شي سی ان با نیوکلیوفایل وي سی با نیوکلیوفایل وي کاربن نیوکلیوفایل دا خبره موږ خبرې لګلې نو نیوکلیوفایل به همیشه په کوم ځای کې باندې اټیک کوي په کاربن باندې په دې کاربن باندې اټیک وکړي نو دا به کاربن ته لاندې اټیک شي هایدروجن پاتې شو هایدروجن به د اکسیجن په الکترون باندې اټیک وکړي دا بانډ به بریک شي او او ایچ ته به کنورټ شي نو دا دواړه هایدروجن خو په خپل ځای باندې لاندې سین راغی بر او ایچ ته نو دیتا سیانو هایدرین ویل کی سورته ویل کی سیانو هایدرین کم کمپاوند ویل کی چې په کنزیکټیو کاربن باندې سی ان او ایچ راشي دیتا سیانو هایدرین کمپاوند ویل کی دا خبره مایند کې کېدو اوس که فار ایگزامپل زه اسیټل ډیهایډ واخلم د اسیټل ډیهایډ ته ایتانل هم ویل کی سورته ویل کی ایتانل هم ویل کی نو ایتانل تمنګ سایناید وراچو خدا بیس به وراچو اگین دا نیگیټیو دینه به جوړ شي سی ان نیگیټیو به جوړ شي او هایدروجن پوزټیو به جوړ شي هایدروجن پوزټیو چې کوم دی دا په اکسیجن باندې اټیک کوي نو او ایچ به جوړیږي او سی ان چې کوم دی دا په پارشل سنټر مین الکتروفیلیک سنټر باندې به اټیک کوي ولې دا نیوکلیوفایل سی ان نو دا برای شي د تبع اټیک شي نو دا زمون سره سیانو هایدرین دی خدا رچانه جوړ شو اسیټل ډیهایډ نه اسیټل ډیهایډ سیانو هایدرین یا ایوبیک نیم د دې دانه 2 هایدرکسی دا زمون سره 1 پوزیشن شو دا 2 شو دا 3 شو نو په 2 پوزیشن باندې هایدرکسی دی ټیک شو چاته پروپین ته 1 2 3 3 کاربن دی پروپین نایټرایل ته په 2 پوزیشن باندې سو اٹیچ دی او ایچ اٹیچ دی نو دای ایوفیک نیم شو و زمون سره کفرس کې کیټون راشي کیټون په کیټون کې اولین نمبر زمون سره دی اسیټون راغی او دیتا من سیانو هایدرین دیتا من هایدروجن سایناید اٹیچ کو سو دا اٹیچ کو هایدروجن سایناید اگین هایدروجن باندې با پارشل پوزټیو چارج راشي او په سی ان باندې با نیگیټیو چارج راشي مین دا دواړه باونډینګ الکترون به شیپ شي دغه زیتا دا به نیوکلیوفایل جوړ شي دا به الکتروفایل جوړ شي نیوکلیوفایل به همیشه په الکترون ډیفیشن سنټر باندې اټیک کوي نو چې الکترون ډیفیشن سنټر دلته زموږ سره څوک دی کاربن دی نو دا بدلته لاندې اټیچ کیږي او دا ایچ چې کوم دی هایدروجن آین چې کوم دی پروټون چې کوم دی دا همیشه د الکترون په ایکسس سنټر باندې اټیک کوي نو بر او ایچ لاړو او لاندې سین راغی د دینه غیر چا پیرا تاسو ګورئ CH3 دی نو ګورئ دا زموږ سره اسیټون دی نو اسیټون څه ویل کی اسیټون سیانو هایدرین ویل کی یا دا زموږ سره څو کاربن دی 1 2 3 کاربن دی 1 دا 2 دی دا 3 دی نو دا میتایل له دا هایدرکسی دی هایدرکسی مخکې دی نو په 2 پوزیشن باندې هایدرکسی دی نو 2 هایدرکسی او 2 میتایل په 2 پوزیشن باندې میتایل له چاته 3 کاربن دی 1 2 3 نو 3 ته موږ سوای پروپین وایو نایټرایل دی ایوفیک نیم دی نو زمون سره کا فرض کا موږ هایدروجن سایناید یوز کو صحیح اس کو هایدروجن سایناید یوز کو نو زمون سره به سیانو هایدرین کمپاوند جوړیږي او کا فرض کا من یوزینګ هایدراید یوز کو الډیهایډ کیټون ته من سو راچو هایدراید وراچو
it is the preparation of دا به چا د الکوهل پریپریشن وي خو زموږ سره کم الکوهل الډیهایډ به پرایمري الکوهل ورکوي او کیټون به زموږ سره سیکنډري الکوهل ورکوي دا زموږ سره ریډکشن اف الډیهایډ اینډ کیټون د دې نه تاسو سکرین شاټ اخیستلی شئ